ها دا ایکسرسایز نمبر 7.3 چې کوم مخکې ټاپکس دي چې د دې ټاپکس په مدد سره دغه چې لیکلي ټریګنومټریک ریشیو لیکلي ده صحیح ده خو دغه ټاپک مدد سره موږ دا یو څو پوینټونه وایو او دینه وروسته چې دی بیا 7.3 ایکسرسایز به او بیا به دا غینه فرست ټریګنومټریک ریشیوز وایو صحیح شو نو پای کې یو دی ګوره جنرال انګل یا ته باندې مې لکه کوټرمینل انګل بل د انګل ان سټانډرډ پوزیشن بل له کوادرنټس او بل بم ګوره کوادرنټ انګلز دا یو شی چې تم دا تاسو ایکسپلین کوم ګوره جنرال انګل اول خو موږ ګوره ویلي دي په انګل کې چې کوم درې بیسیک شیزونه دي یو د انګل چې کوم دوه ارمز دا موږ ویلي دي صحیح شو یو ارم او بل ارم دا د انګل هغه دوه ارمز دي دا دوه ارمز چې یو بل په کوم ځای انټرسیکټ کوي هغه ته ویل کېږي ورټکس دا چې کوم یو ارم دی ته ویل کېږي انیشیل ارم یا انیشیل ری صحیح شو دا چې کوم ری دی ته ویل کېږي انیشیل ری او دی ته ویل کېږي سو ټرمینل ری دا چې کوم ری ده دی ته ویل کېږي سو ټرمینل ری او دا د قشنتي انګل رغی دغه انګل مونږ ډینوټ کو په تیټا باندې صحیح شو وستاسو خپ غور سره وګوري دی یو دغه تا دی انګل تا مثال تور دا اولنی ری ده دغه شانتي دلته کې دام دقه اولنی ری ده دام دقه اولنی ری ده او بل برته دلته کې وباسم دام دقه اولنی ری ده صحیح ده وسو دلته کې دا انګل چې ګوره دا د سرخ شي ګوره دا ری ده دغه شانتي دا د سراله دلته کې دا انګل رخصه دا انګل ما راوغسته مثال تور دا سونه دا 30 ډیګري صحیح شو وس دی بل ته ګوره ها دی انګل ته ګوره اوکې دا مې چې دغه کو دا ټرمینل ری دا چې تاو شو راله د قشنتي په دې ځبانه باندې خبرو انداز پوښي لکه دسه تاو شو د قشنتي راله او په دې ځبانه د قشنتي ودرېده دا چې کومه دا قشن دا انګل راله و دا سور شو ګوره وکړه ځان په واکه ګوره ها دا به تاوشي دا واپس راغله دلته لګیدل کنه نو د دې ځکه په خدا 30 وکنه 30 دا وکنه او د دې ځکه نه چې دا یو روټیشن کمپلیټ شو نو 360 دا شو نو سو شو انګل مکمل دا انګل سره شو 390 30 هغه او 360 روټیشن شو 390 راځه دې انګل ته ویل دا وز دا بل انګل دا دیسته وګوره دیو ته وګوره دا و دې شو ګوره وکړه ها دا تاسو خو د دې په بره باندې نو په لاندې باندې تاسو دا ټرمینل ريجستر تاسو سره د قشن ته کوي صحیح ده نو دې تاسو ګوره دا انګل دا او دا رې چې هغه د سراله دلته کې ټیک ده دا چې کوم انګل راخوا دلته کې دا انګل سونه راخوا کدا زه مکمل کم دا رې مکمل کم 360 بشي کنه خو دا خو 30 وا دیس پر دا 30 ته کنه ښکارې 30 په دی باندې وګور 30 ته نو دا 360 نه 30 لر کې دین سره راځي 330 راځي 360 نه 30 لر کې 330 چې دا راځي زموږ خبرې مین مقصد دا دی کتا سو دې درې وړو انګل ته وګورئ د دې دا انیشل ری یو شانتي دا اینه او د ټرمینل ری ته وګورئ هغه هم یو شانتي دا نو دا څه قسمه انګل چې دا هغه په سیم پوزیشن کې د هغه انیشل ری او ټرمینل ری په سیم پوزیشن کې صرف فرق د روټیشن دا څه قسمه انګل ته ویل کېږي چې دا سری کوټرمینل انګلز دي پوه شئ نو انګل کوټرمینل انګلز اول نمبر خبره کوټرمینل انګل ته بل ویل کېږي جنرال انګل صحیح شو نو دا دوه انګل نه دي دا کم چې ما 390 ولیکو او دا کم چې 330 ما ولیکو دا د دې 30 ډیګري دا چې کم 30 ډیګري دی د دې 30 ډیګري سری دا دوانه کوټرمینل انګلز دي یا ورته موږ وایو د دې 30 ډیګري دا انګل او دا انګل سری جنرال انګلز دي خبره تاسو پوه شئ کنه نو کوټرمینل انګل یا جنرال انګل څه ته ویل کېږي اول نمبر پوینټ دا چې دا وسې دا به انګلز صحیح شو دا به هغه انګل چې د دې چې کم انیشل ری دا نو انیشل ری خو الریډي او په هغه سټینډ پوزیشن باندې مونږ راغلو خو د دې وسره هغه ټرمینل ری چې هغه په هغه یو پوزیشن باندې چې هغه راشي نو انیشل ری او کم چې ټرمینل ری دا هغه صحیح هغه په سیم پوزیشن دا څه قسمه انګلز ته ویل کېږي سو چې دا کوټرمینل انګلز دي یا ورته ویل کېږي جنرال انګلز صحیح شو دریم پوینټ پکې دا دی
چې دریم پوینټ ذهن لراغه رانه بیا ها د دې فرق د دې چې کوم اونلی ډیفرنس چې دی هغه صحیح هغه د روټیشن اور د سپوږ او د کوم روټیشن دی د کمپلیټ روټیشن چې روټیشن دی کمپلیټ کوو جو انګل چې دی هغه بدلیږي را بدلیږي صحیح شو او دویم نمبر د دې چې کوم ډیفرنس دی دویم نمبر د دې چې کوم ډیفرنس دی هغه بسې د کلاک وایز او د انټي کلاک وایز د کلاک وایز او د انټي کلاک وایز مطلب دا دا د دې پورې 30 ډیګري وا چې یو روټیشن می کمپلیټ کو کلاک وایز چې کوم روټیشن می کمپلیټ کو دا کلاک انټي کلاک وایز دا انټي کلاک وایز دی کلاک وایز چې کوم انګل هغه مونږه سالو هغه مونږه الو پازیټیو دا خبره مونږه کړی و دا کلاک وایز مونږه سالو هغه مونږه الو نیگیټیو کلاک وایز مونږه الو نیگیټیو او انټي کلاک وایز چې مونږه سالو پازیټیو الو نو کلاک وایز چې دې ستاوي صحیح شو نو دا چې کوم انګل و 30 ډیګري وا نو چې انټي کلاک وایز د یو روټیشن موږ کمپلیټ کو انټي کلاک وایز د سیمون غوړیو روټیشن کمپلیټ کو نو 30 هغه یو روټیشن چې کمپلیټ شي 360 ډیګري برابر 390 ډیګري ته اگر دا د څه شو جنرال انګل پورا 390 ډیګري د 30 جنرال انګل شو خبره تاسو پوه شئ نو چې کله مثال تور موږ یو انګل داغه ته موږ مثال تور وی ایکس یا ورته موږ وی 130 ورته موږ وی ځا انګل ته موږ سم 30 وی د دې چې کله موږ جنرال انګل معلومو نو موږ چل کوو چې په کلاک وایز کې موږ باس کو په کلاک وایز کې د انټي کلاک وایز کې چې په انټي کلاک وایز کې موږ باس کوو نو موږ به چل کوو لري تیټا سره وسه جمع کو 360 ډیګري به سره جمع کو نو په کلاک وایز کې بعد په انټي کلاک وایز کې برده موږ سره کی جنرال انګل راکی پوه شئ مثال ته یو انګل دا تیټا مثال ته 30 ډیګري دا او موږ د جنرال انګل ګورو په انټي کلاک وایز کې صحیح شو نه کوم جنرال انګل موږ ګورو چې دا موږ انټي کلاک وایز روټیټ کوو نو د سره موږ سره جمع کو 360 ډیګري چې او ته موږ انټي کلاک وایز جمع کو د دې چې کوم ویلیو رااله هغه څه شو هغه بعد د تیټا جنرال انګل شي یا کوټرمن انګل ورته ویل کی نو د دې تیټا په ځای باندې مثال ته ما 50 لیکلو د دې چې ته جنرال انګل ګوري نو 50 + 360 410 برابر شي هغه جنرال انګل بشي یو انګل یو جنرال انګل دا شو خو انګل چې هغه په دا کم چې ریز انیشل او ټرمینل ریز دی دا خو یوازې په دې انټي کلاک وایز کې په یو پوزیشن باندې راځي په کلاک وایز کې په یو پوزیشن باندې راځي کنه نو دغه د لپاره مثال ته دغه تیټا انګل دا او چې کله دا ګورم چې دا جنرال انګل په کلاک وایز د روټیټ کوم او جنرال انګل چې دا ور ګورم نو زه وایي چې کومه د سره با سجمه کما د دې 360 نه دا وایي چې وکم ګوره مکمل روټیشن چې دا کمپلیټ کیږي کنه د چې دا روټیټ کم دیس پر چې دا کمپلیټ کیږي نو 360 ډیګري راځي کنه خبره پوهیږي نو د 360 نه بدل رقم دغه انګل دا چې کوم سره تیټا دا به څه کم لر بکم 30 چې دا به لر خو دلته کې مسله دا ده چې کله مونږه کلاک وایز روټیشن کوو نو ما دلته کې دا خبر وکړه چې مونږه ساين څه لګو ماینس لګو نو دلته به څو لګو مونږه ماینس ولګو نو دا ځای بل حل کم چې هغه صحیح ځای راشي ها نو ماینس چې په 360 کې ضرب ورکړي دا به شي ماینس 360 بزي 360 بشي او ماینس به شي پلس نو پلس تیټا بشي دې بشي نو دا ځدی سیمپلی کړی شم چې ماینس 360 پلس تیټا دې سیمپلی کړم چې تیټا دا ماینس 360 د دې خبره مطلب وو د دې یو مطلب دی وایي نو دا لکه په صحیح فارم کې راغی نو د سیدا شکل چې دی دا راغی نو چې کله مونږ ګورو کلاک وایز کې مونږ ګورو چې د جنرال انګل سي نو تیټا ماینس 360 وکړو لکه اوس ته ګوري د 50 جنرال انګل ګوري 50 ماینس 360 چې د دینه سره راځي د دینه راځي ماینس 310 نو یو انګل چې جنرال د څه شو ماینس 310 شو یوازې خدا نه چې ته تیټا پلس 360 کې یا تیټا ماینس 360 کې ګوره کوس چرته زه دې چل وکم دا د دې پر راغله لري کنه نو چې اوس دلته یو بل روټیشن ورکم 360 سره بل کم جدا بیا قسم پوزیشن باندې راغی کو کلاک انټي کلاک وایز دی کنه کبل روټیشن ولا ورکم بیا غا سیم پوزیشن باندې راغی کبل روټیشن ولا ورکم په سیم پوزیشن راځي کنه خو چل کیږي 360 سره یو سی واقعي کنه لکه زموږ خبره مطلب دار کزه تا تم چې 30 ډیګري په انټي کلاک وایز کې جنرال انګل ګورا نو دا 30 هم دی او دا 30 سره ګورا 360 جمع کا نو څه راځي 390 راځي دا هم دی او دغه 390 سره بیا 360 چې را جمع کا څه راځي 60 450 او 3 څه شي 750 دا هم راځي او دغه شان بیا د سره 360 چې هغه جمع کا نو 50 او 60 څه شي 810 او 1100
10. نو دا چې دام راځي دا د جنرال انګل دی دام جنرال انګل دا د جنرال انګل دام دا خدا په انټي کلاک وایز کې دی په انټي کلاک وایز کې پازیټیو کی روټیشن کې انټي کلاک وایز لګي دی سی روټیټ کې نو د جنرال انګل دا راځي و چې کله زه روټیشن کو په کلاک وایز کې نو دا ته د 30 ډیګري جنرال انګل نو دغه براوالي سبا کې د دنو ماینس کې 360 نو دا یو 360 مثال تور ماینس نو دلته سره راغی 30 ماینس 360 وي ماینس 3 30 راغی وزري ماینس 330 نه بیا لرکم ماینس 360 نو په اخو باندې بل سره راځي ماینس 330 ماینس 360 سره راځي 0 چې 3 چې ماینس 690 دایم جنرال انګل شو بیا تی ماینس کما 360 نو سره راځي 0 او 9 چې 15 5 1 چې 61 8 9 10 ماینس 1050 دا چې جنرال انګل د بلر داراله نو ساده خبره مطلب دا شو چې کله ته د انګل جنرال انګل ګوري صحیح شو نو هغه انګل به تسره علي ابا ته د چې کله په انټي کلاک وایز کې نو د 360 ملټیپلز به راځي د 360 چې د کم ملټیپلز راځي مطلب دا دی چې په 1 کې ول ضرب ورکې جو اولې به درکې چې په 2 کې ول ضرب ورکې جو دویمه جنرال انګل به په 3 کې ول ضرب ورکې دریمه درکې شارټ کټ مونږ ګورو کنه خبره پوهیږي چې څومره دا یو 360 سیوا کیږي دونه ریولوشنز چې روټیشنز چې هغه سکیږي سیوا کیږي نو د انګل جنرال انګل د یو انګل چې کله ته جنرال انګل ګوري نو دا جنرال وزن کوم چې دا تیټا ز جنرال انګل ګورم په کلاک وایز کې نو زه به تیټا پلس n multiplied by 360 کو صحیح شو د n مطلب که اولې روټیشن یې n په ځای 1 ولګو چې تیټا پلس 360 وشي چې د n په ځای 2 ولګو چې 750 وشي د n په ځای 3 ولګو چې 1110 وشي چې د 30 ډیګري جنرال انګل زه کوم تاسو خبره پوه شئ کنه دا n به صحیح دا n به بلان کوي د سره د انټیجر سره د سره ویږي اگر n د انټیجر نو مطلب دا دی کله دې n په ځای 0 ولګو 0 ملټیپلای بای 360 دا تیټا بدل واپس تر پوه شئ کله n په ځای 1 لګو نو تیټا په خپل ځای تیټا د سیزن کې وګړه لګا چې 30 ډیګري ده ها تیټا په خپل ځای 30 په خپل ځای د n په ځای 1 ولګو 1 ملټیپلای بای 360 30 پلس 360 څه شو 9 دا 390 پوه شئ د n په ځای ولګو 2 تیټا 30 په خپل ځای یاد ساته 2 360 کی ضرب ورکم 720 شي کنه او 30 وسره او سره 750 دا شي 3 4 5 نو دا پازیټیو انټیجر سي دي دا انټي کلاک وایز ور ټول بدل دی اوس انټیجر دی کنه انو انټیجر دی کنه نیگیټیو انټیجر دی ان په ځای باندې ولا 0 خو ملته وي ان په ځای اوس -1 ولا کو تیټا -1 چې په 360 ضرب ورکړي -360 بشي تیټا -360 راځي -330 د n په ځای -2 ولګو دا بشي -720 نو 30 -720 د دې سره راځي -690 دا بشي 3 لګو 4 لګو به دې اثر راځي یو خو شو په جنرال انګل یا په کوټر میډل انګل باندې کوه په دې باندې تاسو پوه شئ یو شو د دې روټیشن معلومول چې دا مطلب دا چې جنرال انګل راواسه مالي انګل راکړي او زه راغی جنرال انګل راواسه په کومه طریقه سره راواسم نو ما دا اول خو دا ټول باسو دای کالکولیشن ورته مکمل وکړو نو دا صحیح فارموله چې دا هغه دا یو فارموله ده چې کله دا د انګل جنرال انګل راواسي نو ته وایې چې تیټا پلس n 360 چې دا وایي صحیح شو د n په ځای باندې انټیجر لګاو کله یو دی راوستي شو 1 ولګاو د n په ځای و دی راوستي 2 ولګاو کلاک وایز راواسي انټي کلاک وایز راواسي خو خاطر هغه دا وګوره چې کله دا د مثال وایي چې د یو انګل دا ماته دوه جنرال انګل چې دا وایي صحیح شو خبردار چې د دې سره کې چې یو کلاک وایز راوالي یو چې هغه انټي کلاک وایز اوس دا خو د تمامو په ډیګري هم دا سیم فارموله دا کچته موږ پای استعمال نو موږ یې چلو کچته موږ انګل پر ریډینس کې راغلی د ریډینس دا طریقه ده پلس ګوره n په خپل ځای ولیکه 360 په ځای سو ولیکه 2 پای ځکه چې 360 ډیګري 2 پای برابر کړه نو چې کله ته د جنرال انګل معلومه دا څنګه شي تیټا مثال ته انګل د جنرال انګل معلومه تیټا پلس 2n پای چې دا theta plus 2n pi او دا n بس دا وی انټیجر اوس ګوره n بس 0 ولګو 2 0 دا 0 0 pi بدل سره 0 شو هغه theta 30 ډیګري د واپس راکړه او دا theta 30 ډیګري پریډ کې سره انګل ایدر واپس راکړه پریډ کې ها صحیح شو
ځکه ما دا تیټا لیکلی فارموله کې جنرال تیټا لیکلی ها دا مې ډیګري سره مې نه دي د وکتر ډیګري دا جنرال فارموله ها چې تیټا چې هغه ته یو دغه معلومه جنرال انګل معلومه ده ان په ځای باندې 1/2 پای اته دې وسدا پر ریډل کې نه اول دې کې 2 پای وسدا چې موږ تاسو ریډل کې هغه انګل نو دا شو ګور جنرال انګل یا کوټرمینل انګل په دې وتا سپوږ بل خبر اوس angle extended position چې دا څه ته ویل کیږي یو angle ګور مونږ ګور angle مونږ په مختلف طریقې سره راځي کله چې موږ کوادرنټ کې ګور مختلف قسم angles چې موږ په مختلف طریقو باندې راځي دا څه قسمه angle دي دسی angle موږ راځي دسی angle راځي لکه دا دسی angle راوړي دا په خیر په کوادرنټ کې نه اسې موږ ګور دا کوادرنټ ته د دې څخه درکوما زبر د دسی angle دا ګورا انګل دسی راځي شي دسی راځي کله به چې هغه موږ څه دسی راځي کله الټا راځي دسی انګل چې دا په دې طریقه سره راځي چې کله دسی چې دسی انګل راځي د موږ وایو چې انګل انسټریټ پوزیشن چې دا وسنګي انګل ته موږ چې دا کله اسټریټ پوزیشن دا لپاره یو څو پوینټس نمبر 1 پوینټ انګل ته ویل کېږي چې دا اسټریټ پوزیشن کې دا چې کله د دې انګل انیشیل چې کوم راځي انیشیل ری دا چې کوم راځي دا په څه باندې دای په x axis باندې دي سي انیشیل ری مطلب خاصی طور په پازیټیو x axis باندې خاطر د پازیټیو x axis ری باندې دی انیشیل ری به خبر دا چې د دې انګل چې کوم ورټکس دا ورټکس دی ګان دا ورټکس په څه باندې دا ورټکس په origin باندې او دا x axis د تموي دا وسي دا پازیټیو x axis چې کوم انګل کې دا دغه پوینټس نو کې انګل هر څو دا څه کار شته دا ته ویل کیږي چې دا انګل انسټریټ پوزیشن مثال تور دلته کې زو واسه ګور origin و پرپنډیکولرایز موږ راکا کو دا شند دي چې په یو ځای په کوم ځای باندې انټرسیکټ کی دا غزي پوینټ سوي کې origin ویل کیږي وسو دا ګور دا چې کوم دی مکمل دا د x axis مکمل x axis دی x dash بر y dash صحیح ده د دې په مختلف طریقې سره انګل د دې انګل وګورئ شي لکه د دې انګل وګورئ دا انګل دا انګل د په دوره اس پکار دي کنه او کامن پوینټ او دا اوس په سټریټ پوزیشن کې ده صحیح شو ګورئ چې اولې پوینټ نه ده اولې پوینټ سره چې دا چې کوم د دې انګل چې کوم راغلی دغه د انیشیل ری په پازیټیو x axis باندې پازیټیو x axis دا د انیشیل ری ورته په دې باندې پوښ انیشیل ری په دې باندې په پازیټیو x axis باندې وي ویب د پر پوینټ سو چې دا ورټکس په origin باندې دا ورټکس داشت په origin وس د دې څخه چې کله انګل ته راغی د دې نه چې هر څومره چې د لاین ته د ټرمینل ری د خزو د دې چې کوم انګل راغی هغه ټول انګل ته ویل کېږي چې دا انګل انسټریټ پوزیشن باندې مثال تور دا یو انګل شو دا انګل انسټریټ پوزیشن دا انګل شو دا انګل انسټریټ پوزیشن دا انګل شو دا انګل انسټریټ پوزیشن دا دوه پوینټس دا سره یاد ساتي انګل انسټریټ پوزیشن کې دا دوه پوینټس دي دا ځکه یاد ساتي ټیک شو کوادرنټس چې دا څه ته ویل کېږي ګوره کله چې موږ دوه پرپنډیکولر لاینز چې راکاږو صحیح شو او دا ما تاسو اوس ولې ساتو چې دا یو بل په کوم ځای باندې انټرسیکټ کی دا ته ویل کېږي origin وس دا دوه پرپنډیکولر لاینز چې دي دلته کې دا چل کې دا مکمل دا زیګې چې دا پلین دي ته ویل کېږي پلین دا په سلور حصو کې څه تقسیمي چې د دې یوې حصې ته ویل کېږي quadrant دی یو ته ویل کېږي فرست quadrant صحیح شو دی یو ته ویل کېږي سو سیکنډ quadrant دی ته ویل کېږي third quadrant دی ته ویل کېږي fourth quadrant ٹھیک ده خبره تاسو پوه شئ کنه the first second third fourth quadrant اوس ګوره دلته کې چې موږ ته په دې کوادرنټ کې مختلف انګل راځي په دې کوادرنټ کې موږ باسو موږ کوو ول دې پورې چې کوم شي زونه موږ راځي هغه راځي دلته کې په دې فرست کوادرنټ کې چې کله موږ یو پوینټ را اردم کا پرېد کې ان ډی وی له دي کوم هر یو پوینټ را مثال ته دلته کې یو پوینټ ماراو دلته موږ وی پی دغه پی په کوارډینیټ x او y مطلب دا پر x نمبر څخه فاصله کې د y نمبر څخه فاصله کې x څه دې دا x ته دا سره x ډیش دی بر y دې لاندې سره y ډیش
نو په فرست کوادرنټ کې ګوره کته وګوري دا x دې طرف دی نه فرست کوادرنټ کې چې کوم انګل راغلی دي سي راغلی دا مثال تور زه انګل لګوم دا قشنتي نو فرست کوادرنټ کې دې په دې طریقه سره راغلی نه د دې انیشل ریټ ته کې ټرمینل ریټ اته نو په دې فرست کوادرنټ کې چې کوم ټول انګلز راغلي دا غي د چې کوم بیا موږ دغه x y چې دا دې موږ راوځو نو دا x نه دی کدا څو ګوري بلکې دې ډایرکټ دې ستو ګوري فرست کوادرنټ کې دا ډایرکټ وګوري دا x اکسس چې دی دا سره دا greater than 0 مطلب پازیټیو دا دغه ټول پازیټیو انسی راځي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 پازیټیو انسی راځي او پوینټ چې موږ په x y ډینوټ کوو y ولا په کار دی نو په دې فرست کوارټر کې چې کوم y دی په بره دا ټول چې دا انسی دا په بره y دا انسی دا پازیټیو دي کنه دي نو فرست کوارټر کې به x greater than 0 y greater than 0 صحیح شو په سیکنډ کوارټر کې کدا سو پورې x دې درته دی کنه دا اوس دا درته چې کوم انسی راځي ټول سری نیگیټیو نو دلته کې په سیکنډ کوارټر کې به x less than 0 y به صحیح y په بره پازیټیو راځي کنه دلته کې چې یو پوینټ مثال تور تر لري دا x او y کوارټر کې د x په دې فاصله کې د y په دې نه دا فاصله کوي نو y به صحیح هغه y به greater than 0 راځي x په less than 0 y به صحیح greater than 0 مطلب y به پازیټیو greater than 0 مطلب پازیټیو او less than 0 مطلب څه نیگیټیو ساده خبره ده میتس پټرنز کې چې پازیټیو نیگیټیو وي دي سی به پازیټیو چې کله وي greater than 0 وي صحیح دا میتس پټرن کې پازیټیو خبره ده او نیگیټیو چې وي less than 0 0 چې کوم وړي سي دا 0 نه چې کوم وړي سي ټول سي نیگیټیو دي 0 چې غټي کوي سي یا ټول سي پازیټیو په تر کوارټر کې تاسو ګورئ دلته کې مثال ولې پوینټ تر علي نو د x نه او د y نه چې کله دا کوارډینټس ګورئ نو د x چې ټول سي دلته کې نیگیټیو دي less than 0 صحیح شو y سي greater than 0 y شي greater than 0 دغه شان دلته کته په فورث کوارټر کې راځي نو فورث کوارټر باز چې کله موږ کوو دلته کې سره y less than 0 y سره less than 0 دلته کې سي ټول سي نیگیټیو دي خاطر دغه چې کله موږ راوړو دلته کې د x تا د x پیسې greater than 0 او y پیسې less than 0 نو ته ګور دې څه ملي شي کس پولیس کې غلطي کې جو الته ګوره x greater than 0 y less than 0 دلته کې دا ګور x less ته y less x greater y greater x less y less دلته کې x less than 0 د دې الټا مخاوف دار فورث کوارټر x په دلته greater than 0 دلته y greater than 0 د دې الټا چې کوم مخامخ دی دلته کې y سي less than 0 دا الټا دار y less than 0 الته greater دلته کې چې دا یو دې ځکه چې دا already یاد ویل او چې دا یې ځکه دا وته راځي یاد نو کوارټرز دې ته ویل کی ها دې ته کوارټر موږ په پښتو کې خانه دا یو خانه شو دا یو خانه شو دا دویمه درېمه څلورمه خانه دا مکمل پلان په څلورو خانو کې هغه څه تقسیم په دې وجه تاسو پوه شئ اوس باندې کوارټر انګلز په دې کوارټر کې چې کوم دغه راځي دلته کې دنه چې کوم انګل راځي دا دنه چې کوم راځي دا د هر یو کوارټر چې جدا جدا انګلز اوس موږ وایو کوارټر انګلز نو کوارټر انګلز چې هغه څه ته ویل کی کوارټر انګلز 10 قسمه انګلز دي 10 قسمه انګل دي پوینټ نمبر 1 چې دا غي دا انیشل ریټ دی انیشل ریټ دا انګل دا انیشل ریټ دا په کوم ځای باندې هغه په x اکسس باندې صحیح شو انیشل ریټ already په x اکسس باندې موږ سټانډرډ پوزیشن کې خبرې کړو موږ خو ټرمینل ریټ دی دغه ټرمینل ریټ دی دا په کوم ځای باندې دا با یا په x اکسس باندې صحیح شو او یا په y اکسس باندې چې دا کم انګل ټرمینل دی او سیده تعلق په ټرمینل سره دا کوم انګل چې دا ټرمینل رہی دا په x اکسس و یا په y اکسس باندې و دا دا پازیټیو دی چې په x اکسس و یا په y اکسس باندې و دا انګل ته ویل کی کوم ټول انګل چې راځي ټول ته ویل کی چې دا کوارټر انګل دی چې ګورو چې دا کوارټر انګل کم کوي مثال تور دا مارو واستو کوارټر صحیح شو نو انیشل ریټ دی هغه دا شو ټیک دا ټرمینل ری ورما په دی y اکسس باندې راوځه ټرمینل ری y اکسس راوځه وځه دغه چې دا کوم انګل راځو دا څونه دا 90 ډیګري دا ٹھیک ده ها بل موږ راوالو دا شانتي دا شو انیشل ریټ ٹھیک ده کنه د دې موستر ویل ریټ دلته نه راغله اوس په په دې زیرو اوس x اکسس هلته کې هغه y اکسس شو کنه ټرمینل ریټ په y اکسس راوس په x اکسس باندې راغله دلته کې راوس دا چې کوم انګل راغله دي دا څونه دا 180 ډیګري 180 ډیګري دا کوارټر انګل دا کوارټر انګل دا بل کوارټر انګل مثال ته چې کومه دا میراوس سو انیشل ریټ ٹھیک ده او ټرمینل ریټ دی اوس په y اکسس راوسه په نیگیټیو طرف چې کني په دې طرف راوسه دا چې کوم انګل راځي چې دې طرف ګوري دې طرف چې دې راشي دا څه 270 ډیګري دا کوارټر دی
دغه شانتي بل کوارټر انګل زه ګورم دا مې راوسته انیشل ری او چې کوم ټرمینل ری دا د ستاو شو واپس د ایکس اکسس دراله دلته دا کوم انګل شو دا شو 360 نو د 90 تا 180 تا 270 360 ته ویل کیږي چې دا ویل کیږي چې دا سړي کوادرنټ انګلز دي نو کوادرنټ انګلز په بل سړي دا به انګل صحیح شو او هغه انګل به چې دا ټرمینل ری یا په ایکس اکسس باندې راځي یا په واي اکسس باندې راځي دا څه انګلز ته ویل کیږي کوادرنټ انګلز صحیح ده بس دا وړه وړه ټاکس چې دا وخه